په هزارا جنۍ مین سوم، په هزاره جنۍ مین سوم، د عاشورا په نوم مې هره ورځ وهینه. د لالی کور راته دوزخ سو، د لالی کور راته دوزخ سو، په ما یې بله ښځه وکړه غرقه سومه. په دیدنو مړېدل نسته، په دیدنو مړېدل نسته، که د سینې څرمندې ځان ته وګنډمه. زما او ستا مرګ دې یو ځای وي، زما او ستا مرګ دې یو ځای وي، چې له یوه دوکانه ګز کړي کفنونه. د مرکې ستونزه خو حل سوه، د مرکې ستونزه خو حل سوې، زما د زړه ستونزه به څوک حل کړي مینه. که چا لونګ بوی کړي نه وي، که چا لونګ بوی کړي نه وي، په دې خیالي سینه مې زانګي ولونه ولونه. په زورورو دي خور واوړه، په زورورو دي خور واوړه، چې درته ژاړي ګوندې زه دې یاده سمې. ماته د بونې کیسې مکړه، ماته د بونې کیسې مکړه، لالی نرسه په قطار وکړه ودونه. نن مې هماغه بنګړي مات کړل، نن مې هماغه بنګړي مات کړل، چې په رومال به مې تړل تاله درې تلم. زما دې سر په کار دی یار، زما دې سر په کار دی یار، مال او دولت به ستا د ورونو په کار وینه. مورې بنګړي به په لاس نه کړم، مورې بنګړي به په لاس نه کړم، چا چې راوړي هغه بل وطن ته ځینه. نجونې ښکلا د انسانیت دی، نجونې ښکلا د انسانیت دی، زلمي د مینې نه جوړ دنګ دنګ چنارونه.